کستاسو په وړاندې څوک په ګولې باندې ولګیږي کاغذ د تماچې ګولې وي یا د ټوپک ګولې وي نو په دې دوران کې به تاسو کم قسم علاج دی چې هغه انسان ته به یې ورکوي کم انسان چې لګېدلی دی خو د علاج نه وړاندې زه تاسو ته دوه قسمه لګېدل ښیم چې انسان په دوه قسمه باندې لګېدی شي چې یو خو انسان په غلطۍ سره لګېدی شي او دویم یو انسان بل انسان په زور سره ولي نو کله چې انسان په غلطۍ سره لګېږي نو په دې دوران کې به تاسو کم قسم علاج دی چې هغه به ورکوي هغه زه تاسو ته ویم خو د هغې نه وړاندې زه تاسو ته دا خبره کوم چې کله یو دویم انسان یو بل انسان په زور سره ولي نو په دې دوران کې هغه انسان هسې هم په خطره کې دی نو په دې دوران کې که چېرې تاسو د هغه مدد کولو کوشش کوئ یا د هغه علاج کولو کوشش کوئ و هغه انسان کم یې چې په زور باندې ولي هغه هلته کې موجوده وي نو په دې دوران کې ستاسو ته هم خطره شته دی نو په دې دوران کې به تاسو تر هغې پورې انتظار کوئ تر څو پورې چې هغه انسان نه وي اخوا شوی کم انسان چې دا بل انسان په زور سره ولي او په دې دوران کې صرف تاسو دا دوه کارونه کولی شئ چې د ټولو نه اول خو به تاسو 11-22 ریسکیو ته کال وکړئ او د هغې نه بعد بیا تاسو پولیس ته هم کال کولی شئ نو دویم قسم کم چې لګېدل دي کم چې په غلطۍ سره انسان ولګېږي نو د هغه علاج دا دی چې تاسو به یې په هغې ټایم کې ورکوئ نو په دې دوران کې ټولو نه اول تاسو 11-22 ریسکیو ته کال کول ډېر ضروري دي ځکه چې هغه تاسو ته په ټایم باندې راورسېږي نو د دې انسان خطره زیاته کمه شي د مرګ طرف ته کم انسان چې لګېدلی دی او دویم کار چې د ټولو نه ضروری دی په دې دوران کې تاسو ته د هغه انسان وینه بندول دي په کوم ځای چې لګېدلې وي او د هغه ځای نه بهر ته وینه روانه وي نو که چېرې ستاسو سره صفا کپړه یا ګاس پیس وغیره وي نو تاسو په هغې باندې زر په پرشر سره هغه ځای بند کړي چې د هغې ځای نه بهر ته وینه نه ځي ځکه چې وینه څومره زیاته د انسان نه بهیږي هومره انسان د خطرې طرف ته روانېږي او که چېرې په دې دوران کې د هغه لاس لګېدلی وي یا خپې لګېدلی وي او هغه وینه د پرشر یا د ګاس پیس یا د کپړې سره نه بندېږي نو تاسو به اول هغه ځای ښه ټینګ ټینګ وتړئ او که بیا هم وینه نه بندېږي نو کم ځای چې زخمی شوی دی لګېدلی دی د هغه نه لږ شانتې رابره هغه ځای به تاسو په کپړې سره ټینګ وتړئ یا که چېرې تاسو سره یا پړې وغیره یا بل څیز وي هغه ځای باندې به تاسو دا وتړئ کوم ته چې مونږ ټورنیکیټ ویلی شو چې د هغه په لاس او په خپه کې کومه وینه په پرېشر سره مخکې زخم طرف ته ځي چې د دې رفتار کم شي او کومه وینه چې بهر ته بهیږي چې دا په کمېدو شي او انسان ته خطره کمه شي او په دې دوران کې ضروري دا خبره ده که چېرې په دې دوران کې د هغه په زخم کې ګولۍ وي یا بل سیز نختی وي نو هغه به تاسو بهر ته د بیستلو هرگز کوشش نه کوي ځکه چې په دې دوران کې که چېرې د هغه په رګونو کې دا نختی وي یا د هغه داسې غوښه کې نختی وي چې د هغې کې د وینې مقدار ډېر زیات وي نو که چېرې هغه تاسو بهر ته راوباسئ یا د دې رګونو نه ډېره زیاته او د دې ځای نه ډېره زیاته وینه په بهر سره بهیدی شي او دا وینه چې کومه د انسان په اندامونو کې ده د انسان په وجود کې ده دا انسان په وجود کې چې دننه پاتې شي نو ډېره زیاته بهتره ده په نسبت د دې چې د انسان د وجود نه بهر ته اوزي او څلورم چې د ټولو نه ضروري دی دا انسان به تاسو سیده سملوي او د انسان ته به وایي چې تاسو به ډېر خوځېږي او ډېر ټوپونه یا ډېر حرکت په نه کوي ځکه چې د دې سره د هغه کم زخم دی دا زیات خرابېدی شي او د دې سره که چېرې د هغه وینه ولاړوي نو دا وینه دوباره بیا بهر ته بهېدی شي نو تاسو به یې سیده سملوي او د هغه سر به لږ شانتې راوچت کړي چې هغه ته په ساه اخیستو کې تکلیف نه وي او پنځمه خبره چې بې انتها ضروری ده هغه دادا که چېرې ستاسو سره صادر وي یا کمبل وغیره وي نو په هغې کې به تاسو دا انسان راتاو کړي وجه د دې نه چې په دې دوران کې د انسان د وجود نه بهر ته زیاته وینه لاړه شي نو په دې دوران کې انسان ته یو شوک کیږي او شوک ته مونږ هایپو والیومیک شوک وایو او دا چې کله انسان ته کیږي نو بیا انسان ته د مرګ خطره بې انتها ډېره زیاته نږدې شي نو په دې دوران کې په کمبل یا په زړوکي کې ګیر چاپیره راتاول ځکه ضروری دی چې په دې دوران کې د انسان چې کم اندام دی هغه ګرم پاتې شي په ګم کار چې بې انتها ډېر زیات ضروری دی او اکثر انسانان دا غلطي کوي نو په دې دوران کې کچرې یو انسان لګېدلی وي نو هغه ته به تاسو خوراک هیڅ څیز نه ورکوي او نه به د څکلو اوبه وغیره ورکوي وجه د دې نه کچرې دا ګولې یا هر څیز دغه په اندام کې دننه وي او کله دا انسان آپریشن زی تبوزي او
کله دا ګولې وغیرہ ته بهر تر او باسي او کم هم سستاسو د خوراک اغه ته ورګړي وي دا پرشن په دوران کې بیا دا خطر را پیخېدي شي چې کم خوراک د کړي دی یا کم اوبه د سکلي دی هغه د هوا نالې ته راتلی شي او د انسان ته خطرات جوړې دي شي او اوم چې د ټولو نه به انتها زیات ضروری او تاسو ته بار بار قتل دی هغه دادی چې په دې دوران کې به تاسو د دې انسان سا ګوري چې آیا سا اخلي او کني اخلي او په دې دوران کې به تاسو دغه د زړه دړکن ګوري چې آیا دغه د زړه دړکن څنګه دی او په دې دوران کې به تاسو دغه رګونو چې کم پلس ریټ ورته ویل شي هغه به تاسو ګوري چې پلس ریټ یې څنګه دی نو کچری دغه د زړه دړکن او کم ساده او کم پلس ریټ دا په کمیدو طرف ته را روان وي نو په دې دوران کې د انسان ته خطره نور هم زیاته شي د مرګ طرف ته ځکه کچری دا سیزونه په دې دوران کې په بیلنس سره نه وي نو په دې دوران کې انسان ته خطره نور زیاتیږي او په دې دوران کې یو داسې عمل دی کم ته چې سی پی آر بی لشي چې د هغې په ذریعه باندې کچری د انسان سا کمیدو طرف ته روان وي یا د انسان چې کم د زړه دړکن دی هغه کمیدو طرف ته روان وي یا د هغه چې کم پلس ریټ دی هغه کمیدو طرف ته روان وي نو دا تاسو دوباره راوستلی شي نو دا یو داسې طریقه ده چې د دې طریقې په مدد سره یو انسان دوباره ژوند طرف ته راتلی شي نو دا طریقه به تاسو څنګه کوئ په دې باندې به هم زه تاسو ته دغه شان مکمل ویډیو معلومات راوړم چې هغه به تاسو په پښتو کې سټیپ بای سټیپ زده کړي چې هغه تاسو په هر دوران کې یو انسان ته بیا ورکولی شي کچری د انسان سا لنډه لنډه کیږي او سای ختمېدو طرف ته روانه وي یا کچری د هغه زړه دړکن ختمېدو طرف ته روان وي یا کچری د هغه کمپلس ریټ دی هغه ختمېدو طرف ته روان وي چې دا به زه تاسو ته په بله ویډیو کې راوړم نو اوس به تاسو په ذهن کې مختلف قسم داسې سوالونه راوچت شوي وي کومې اوه خبرې چې ما وکړي د هغې مطابق او تاسو به دا سوچ کوئ چې مونږ خو اورېدلی دي یا کتلی دي کله چې انسان ولګېږي نو پلان کې کس ورسره داسې کړي او پلان کې ورسره داسې کړي او داسې زیور کړي او دا یې نه ورکړي نو هغه سوالونه یا هغه شک او شبهات تاسو ما ته په کمنټ کې ولیکئ نو کېدی شي زه تاسو ته په کمنټ کې د هغې جواب درکړم چې دا سیزونه څنګه دي او څنګه نه دي او که چېرې د هغه په کمنټ کې جواب نه کېدو نو کېدی شي زه تاسو ته په دغه شان معلومات راوړم چې دا تاسو ولې کوئ او دا کول ټیک دي یا ټیک نه دي او د دې نقصانات او فائدې شته او که نشته نو دغه شان ستاسو د صحت په اړه په پښتو کې معلومات مونږ ستاسو لپاره راوړو چې ستاسو ژوند خوشحاله شي او تاسو ته یو داسې علم میلاو شي چې هغه علم تاسو ته په پیسو میلاویږي.